کې د دې کریم صلی الله علیه وسلم ته حکم کړو دی چې د ما پیغمبره وثيابک فطهر تخپل جامې پاکې او صفا او سترا وساته او د جامو سره سره بیا د بدن صفایي او دغرنګې د ماحول صفایي او د خپل کور صفایي د محلې صفایي دا هم د اسلام د احکاماتو نه دي او شریعت کې د دې هم تعریف راغلی دی. ګوره نبي کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې عجیبه مضمون فرمایلی دی. نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په یهودو دې د الله تعالی لعنت دي او بیا د هغې وجه بیانوي وایي دا ځکه چې د یهودو دا عادت دی چې کله دوی خپل کورونه صفا کړي نو چې کومه خزه ده او بندي هغه د لارې منځ ته راوړي. دا د یهودو عادت و چې کله خپل کور صفا کړي کور کې جارو وهي نو خزه دې بهر د لارې منځ ته راوړي. دا الله نبي وفرمایل د یهودو دې د الله لعنت دي. ګوره دی دا چل کوي او لار دا خدا عامو خلکو د تلو راتلو لپاره ده. موږ ته به حکم دی چې تاسو به د لارې نه ضررسا څیزونه لرې کوئ، لارې نه به ضررسا څیزونه لرې کوئ. یو حدیث کې راغلي دي چې د ایمان څه د پاسه اویا شعبې دي، په هغې کې یوه شعبه ده وهي ماتة الاذى عن الطريق، د لارې نه ضررسا څیزونه لرې کول. څومره څیزونه چې انسانانو ته ضرر ورسوي هغه د لارې نه لرې کول، دې ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم د ایمان د نښو نه یوه نښه ویلې ده، د ایمان د شعبو نه ورته یوه شعبه ویلې ده. نو په دغه ځای پکار ده چې مسلمانان د خپلو کورونو د خپلو کورونو سره سره بیا د خپلو محلو د خپل ماحول د چاپېر چل د هغې د صفایو سترایو د هغې خیال وساتي. په لارو کوڅو کې ځای په ځای ګندګۍ او غلاظتونه خورول او ځای په ځای باندې